بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمنګ چې کوم نن ټافک دی هغه ایکسل دی، او په ایکسل کې مونږ د زیات پورې کار کړو. لکه اوس مثلا مونږ په انسرټ مینیو کې د سمارٹ آرٹ او د سکرین شاٹ دی ځګنې پورې مونږ کلاسونه اخیستي. اوس به مونږ وو چې یاره زمونږ سره سکرین شاٹ به مونږ څنګه اخلو. دا سکرین شاٹ به مونږ ځان له واخلو. د ما سره په دې سیستم کې څه مسئله ده، یعنی په سکرین شاٹ چې کله مونږ کلک کړو په دې جنګ باندې زمونږ سره یو ځان له یو باکس کولاویږي او هغه یو قسم له بیا نه ختمیږي. نو تاسو په دې جنګ باندې کلک وکړئ، بیا به تاسو راشئ دا باکس ما سره اتوماتیکلی اوس اوپن شو. خیر به هر حال یدي ده. اوس مونږ به سکرین شاٹ د ډیسکټاپ نه څنګه اخلو. په دې باندې به تاسو کلک وکړئ. چې کله تاسو کلک وکړو نو ګوره دا به دلته سکرین شاٹ نه ګذار شي. نو ماوس کې به د لیفټ سایډ چې کوم بټن دا به تاسو پرې سونیسئ، او دې طرف ته به څه شی کوي دسي ڈرائیو بیا کوي. چې کله هم ډرایو کړو نو ګوره ستاسو سره څه چلو شو. عمدا چې کوم سکرین شاٹ تاسو د کوم ځای پورې سلیکټ کړو هغه ستاسو سره راغله. دلته په ډیسکټاپ باندې ستاسو سره دلته څه شی شو اوپن شو. نو خیال کوئ دلته ګوره زموږ سره دا څه شی شو په ډیسکټاپ باندې. بس سوري، په ایکسل کې زموږ سره څه چلو شو، هغه ډیسکټاپ اوپن شو. په دې کې اوس ته چینجز کول غواړي. لکه اوس مثلا ته وایې چې زه د دې بیکګراوند کلر چینج کوم. دغه نه علاوه آرټسټیک کلرز دي، دا موږ آلریډي ډسکس کړي وو. یعنی چې تاسو څنګه دا کول غواړئ، کریکنس کریکشن پکې کول غواړئ. لکه دې ځګن کې خیال کوو چې په کوم یو باندې زه کرسر څنګه مو کیږي د یو نه بل ته نه اتوماتیکلی زموږ سره دا کلر چې دی دا هم زموږ سره څه شی کیږي چینج کیږي. نو دا زموږ سره څه شی شو په انسرټ مینیو کې هغه د سکرین شاٹ طریقه شو چې یاره ته به سکرین شاٹ څنګه اخلي او هغه به ته په ایکسل کې څنګه ډسپلی کړي. نو دا زموږ سره څه شی شو هغه د سکرین شاٹ د اخیستلو هغه طریقه شو. د نن کلاس به دې جګړې پورې به لکه اوس دې زموږ کالم لاین فای بار ایریا دا به په ډیټیل باندې وو. خو تب زموږ سره څه ایرر شو کیږي، یعنی دا باکس نه ختمیږي. دا په هر شیز کې په دې ویډیو کې دننه دا راځي. د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.